بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. څنګه خو ګملګری ټیک ټاکی امید لرم تاسو به جوړي خوشاله به ټیک ټاک به زم تاسو ورو تاسو ملګری کریم خان د یو شارټ مونټ انګلیش ګرامر لیکچر ویډیو سره بیا تاسو خدمت کې حاضر یم. نن کلاس کې بمونګه د پرسنل پروناون هغه رولز ډیسکس کو چې پرسنل پروناون به کم طریقې استعمالو. ډېر امپورټنٹ دي. تاسو ته چرته په یو چینل کې هم داسې په ډیټیل باندې ویډیوز ملاو نشي چې هغه کې ټول رولز ډیسکس کړي. نو لہٰذا مونږ خو منډې وهل نه دي. مطلب دا دی چې تاسو کنسپټ کلیر شي او تاسو په لایف کې صحیح انګلیش ګرامر زده کوئ او د هغې صحیح استعمال وکړئ. که تاسو تر اوسه زموږ چینل کې انګلیش ګرامر سیریز نه وي سبسکرایب کړئ، خپله یې هم سبسکرایب کړئ، ملګرو سره شیر کړئ. راځئ چې سټارټ کو 8 9 10 11. نن 5 نمبر کلاس دی. د 8 نمبر لیکچر نه زمونږ د پروناون رولز شروع شوي دي. نن 12 لیکچر دی. نو راځئ چې کلاس پرې لږ خبرې وکړو. کلاس 14 number rule داری number 14 which is the possessive adjective must agree with their antecedents. چې کوم possessive adjectives دی مونږ already په چارت کې ویلو لکه د I possessive adjective my دا or دا your دا his دا her دا its دا او dear دا دي ته possessive adjectives وي ځکه دا په جمله کې ټول مرده noun نه مخکې راځي. زه this is my نو د مای تر هغه وخت پورې مینینګ کلیر نه دی تر څو پورې چې زه نو نه وایم this is my marker, this is my class چې سیمی کلاس. نو یاد ساتئ چې پوزیسیو ایڈجیکټیو به چې کوم د هغې انټیسیډنټ دی د کوم ناون دپاره هغه راځي اب د هغې سره مست اګري کیږي. ټیک شو که نه کلاس؟ ښه. او تاسو ته مونږ ویلي چې څومره دا کامن ناونز دي پراپر ناونز دي دا مونږ عموما په تھرډ پرسن کې اچو چې دا تاسو ته کلیري کلاس. ګورئ مونږ مثال د بوای اوبیز his father. boys class زما سره سنګولر دی د دې په ځای هی لګولی شم ځکه دا ماسه د بوای his چې کوم دی د څه شو پوزیسیو ایڈجیکټیو ده دا دواړه بالکل د یو بل سره کلیر دي. د بوای دا انټیسیډنټ دی دا د دې دغه څه شی ورته وایي د دې په ځای باندې چې کوم استعمال شوی دی نو دا د دې په ځای باندې دا کلیر ده. د بوای obeys his father. the girls likes her mother. د ګرل سنګولر دا هر چې کوم دی کلاس ته دې لپاره یو پوزیسیو ایڈجیکټیو استعمال شوی دی بالکل د خپل انټیسیډنټ سره میچ کوي. نو د ګرل لایکس هر مادر یا د برډ سیټ آن اټس نیسټ. برډ کلاس ته لپاره ما اټس لګولې دي. د برډ سیټ آن اټس نیسټ مرغۍ چې کوم دی په خپل جاله کې کېناستله. نو کلاس چې ستا انټیسیډنټ سره ستا پوزیسیو ایڈجیکټیو درې ونه کلاس میچ کیږي نو دا به ستا چې کوم دی دا یو رول دی. داسې مه نه وایم چې د بوای اوبیز her father یا the girl likes its mother. نه دا کلاس کلیر نه ده. ښه. بیا کلاس نمبر 15 رول دی چې possessive adjectives used with gerunds. gerund هغې ته وایي چې کله ing form of verb as a noun استعمال شي او د دې نه مخکې چې کوم preceded by the personal pronoun او د دې gerund نه لکه چې کوم دی لکه د دې gerund نه مخکې چې کوم دی هغه یو څه شی راشي کلاس پوزیسیو ایڈجیکټیو راشي. نو چې کله تاسو سره په جمله کې پوزیسیو ایڈجیکټیو راشي او شاید ته پای پسې gerund لګي نه پسې به ing form of verb لګي. لکه ورې کلاس تاسو ما ویلو چې جلوا said that my writing had improved. کلاس my کلاس یوز کړی دی په دې پسې به شاید تاسو لګوئ په دې پسې به تاسو gerund form لګوئ. جلوا said that my writing had improved. دا هم هغه چل دی. ګورئ تاسو ما دا څنګه چې مخکې رولز کې وي چې دا پوزیسیو ایڈجیکټیو پسې به تاسو شاته یو ناون لګوئ لکه my marker نو my writing. په خبره باندې پوهېږي. زه به یم فور ایگزامپل my car نو my driving is very safe. نو دا مونږ دلته gerund form یوز کوو. دغه هم زموږ سره لکه دا پوزیسیو ایڈجیکټیو ده نو شاته پسې ناون راغلی دی خو لکه ناون به په کوم فارم کې لګئ په دغه کې په څه شی ورته وایي په gerund form کې. یا کلاس مونږ بل وایو چې الینا entertained the guest with her singing. کلاس هر چې کوم دی پوزیسیو ایڈجیکټیو ده شاته پسې gerund form of noun راغلی. الینا entertained the guest with her singing. کلیر کلاس 14 نمبر رول دا دی چې پوزیسیو فارم of personal pronoun can be used in the place of a noun. تاسو په جمله کې یو ناون راغلی دی نو تاسو د هغه ناون د ریپلیس کولو لپاره به څه لګوئ لکه تاسو یو پوزیشن شو کوئ ملکیت شو کوئ نو تاسو به د هغې په ځای پوزیسیو پروناون ولګئ. پوزیسیو پروناون موږ ویلي چې د I mine دی د we ours دی د you yours دی د he his دی د she hers دی د it خو موږ یوز کوو نه او د they theirs دی
او تاسو ته موږ مخکې رولز کې ویلي مو چې دې منځ کې اپاسټروفي نشته دی. کلیر کلاس؟ لکه ګورئ ما تاسو ته مثال درکړی دی چې زیمل ډډ ناٹ برینګ هر موبایل. زیمل ډډ ناٹ برینګ هر موبایل کلاس او هغه موبایل ګوري هر پدې کې هغه رول ته ګوري چې کوم دې پدې پسې دا هر راغلی او پسې بیا ناون راغلی. بٹ آی براٹ ماین. ګوره زمل خپل موبایل را نوړو ما راوړو. نو موږ پښتو کې وایي هغې خپل موبایل را نوړو ما راوړو. ما څه شی راوړو؟ ما هغه موبایل ته اشاره ده که نه. دا ماین چې کوم دی کلاس دا اصل کې که تاسو ګورئ نو دا دې موبایل ته د موبایل په ځای باندې استعمال شي. لکه زمل did not bring her a mobile but I brought my mobile. نو د my mobile په ځای باندې موږ تش ماین ولګو. مینینګ یې کلیر دی ځکه چې already انټیسیډنټ کې خبره تېره شوې ده. کلیر کلاس؟ بیا موږ سره بل رول دی چې فور ایگزامپل زه به ما because I forgot my mobile ځکه زما نه موبایل هېر شوی و. اقرا gave me hers. Because I forgot my mobile ځکه چې زما نه موبایل هېر شوی و. اقرا gave me hers. اقرا ماله خپل موبایل راکو. اصل کې د دې څه مطلب دی چې اقرا gave me her mobile. د هر موبایل په ځای باندې یو پوزیسیو د ناون پوزیسیو ناون په ځای باندې ما پوزیسیو پروناون یوز کو. اقرا gave me hers. کلاس چې ولسم نمبر رولز دا دی چې کوم پروناونس فالوز لیټ. چې کله جملې په سر کې لیټ راشي یار چې کې لیټ راشي خو هغه نه جمله سٹارټ کیږي او په هغې پسې چې کوم تاسو د پروناون لګوي نو یوز آبجیکټیو فارم اف پروناونس. کوم کیس به لګوي؟ آبجیکټیو کیس به لګوي. سبجیکټیو کیس به نه لګوي. لیټ پسې لکه مو لیټ می ډو اټ. نو کلاس لیټ راغلی دی ورپسې ما لګلی می. دا نه مینی چې لیټ آی ډو اټ. لیټ می ډو اټ. یا کلاس موږ وایي لیټ هر. لیټ می لګولي او بیا لیټ هر ټایپ اټ. بس موږ یې ته پرېږدو چې ټایپ وکړي. لیټ هر ټایپ اټ. نو کلاس دا نه چې لیټ شي ټایپ اټ. یا کلاس بل موږ لګلي دلته ما دوه پروناون یوز کړي چې لیټ یو اینڈ می ډیسایډ اټ. دا نه چې لیټ یو اینڈ آی ډیسایډ اټ. لیټ یو اینڈ می نو کلاس دا هم زما سره objective form دی او می هم زما سره objective form دی. نو لیټ یو اینڈ می ډیسایډ اټ. یو انډرسټینډ کلاس؟ په لیټ پسې به objective form of pronoun لګوي. بیا کلاس اتلسم نمبر رول زاري امپورټنټ دی د باندې لګو کېږي چې ډیفرنٹ کله چې ډیفرنٹ پرسنز راشي ډیفرنٹ پرسنز لکه پرسنل پروناون راشي او هغه د یو ورب دپاره راغلي د سیم ورب دپاره. پروناونس فرست پرسن سیکنډ پرسن تھرډ پرسن موږ سره درې قسمه پروناونس دي. نو ډیر پرسن ډیفرنٹ پرسنز راشي. فرست هم راشي سیکنډ هم راشي تھرډ هم راشي او ورب یو دی. نو ته به وایې چې خدای پاک اوس کم یو فرست پرسن مخکې کم که سیکنډ مخکې کم که تھرډ مخکې کم که تھرډ وروسته کم سیکنډ مخکې کم او فرست ورپسې کم. نو دا یو کنفیوژن دی. دا ډېر اسان ترینه طریقه دا په دې ځان پوه کې کلاس چې if all the person pronouns are singular. کله چې دا پروناون سنګولر وي فرست پرسن سنګولر لکه آی سیکنډ پرسن سنګولر لکه یو او تھرډ پرسن سنګولر لکه هی دی شي دی یا اټ دی. نو دغه صورت کې به تاسو کومه فارموله استعمالوئ؟ یو هی اینڈ آی. یو سیکنډ پرسن هی تھرډ پرسن آی فرست پرسن. دې ته موږ 2 3 1 فارمولا. 2 mean second person pronoun, 3 mean third person pronoun, 1 mean first person pronoun. په کوم صورت کې چې کوم وخت کې تاسو سره درې وانه pronouns درې وانه person singular دي. لکه ګوري کلاس موږ وایو you he and I are going to school. You کوم person دی؟ second بالکل کلیر ده. he کوم person دی؟ third بالکل کلیر ده. I کوم person دی؟ first بالکل کلیر ده. نو you he and I are going to school. ته هغه او زه سکول ته ځو. یو انډرسټینډ؟ بیا کلاس شي اینڈ آی آر ګډ فرینډز. شي کوم پرسن پروناون دی؟ تھرډ. نو تھرډ دی ورپسې آی راغلی. نو دلته 3-1 فارمولا ده هماغه رولز فالو کوي. شي اینڈ آی آر ګډ فرینډز هغه به زموږ ښه ملګري یو. خو کلاس بل ته ګورئ اف پروناونس آر پلورل. که دا پلورل وي فرست پرسن هم پلورل وي سیکنډ هم لکه فرست پرسن پلورل مین وی دی سیکنډ پرسن پلورل مین یو دی third person plural mean they دی. نو بیا به کومه فارموله استعمالوئ؟ 1 2 3. لومبی به چې کوم دی نو فرست پرسن لکه وی سیکنډ پرسن یو تھرډ پرسن دی. دا ایزی رولز دي. لکه مثال ته ګورئ کلاس موږ وایو we and you can solve the issue. we and you. we class first person دی بیا مې لومبی لګولې سیکنډ پرسن مې ورپسې دویم لګولې. we and you can solve the issue. داسې نشي ویلی چې you and we can solve the issue. بیا غلط دی. بیا رولز نه فالو کوي پیټرن نه فالو کوي. we and you can solve the issue. کلاس بیا we you and they
can arrange a grand party. So grand party arrange کولی شي we, you and they can arrange a grand party. دا نشي ویلی چې I, you and she can arrange a grand party. ځکه بیا دغه سنګولر شو، نو چې سنګولر شو نو بیا به هغه رولز استعمالوم 2 3 1 به استعمالوم چې you, she and I. وی نه دا نشم ویلی شي چې you, they and we can arrange a grand party. ځکه چې خو د سنګولر فارمولا ده، د پلورل فارمولا ده چې we, you and they can arrange a grand party. You understand؟ خو کلاس دلته یو ایکسپشن دی، apologetic sense دی ته وایي apologetic sense. تا نه یو غلطي وشوه تا کمټ کوې، خپله غلطي ایکسپټ کوې. مطلب داسې چې کله ته خپله غلطي ایکسپټ کوې، اکثر ته خلک وایي یاره چې نیګیټیو سینس او پازیټیو سینس، نه دا پکې نشته. خو چې کله ته خپله غلطي اډمټ کوې او ځان ذموار دی او خبرې ګڼې، پوه شوې، نو په دغه صورت کې به ته او تا سره درې واړه پرسن چې کوم دی هغه سنګولر دی، فرست پرسن هم سنګولر دی، سیکنډ پرسن هم سنګولر دی، تھرډ پرسن هم سنګولر دی، نو بیا به دا پیټرن نه یوز کوې، بیا به هم دا پیټرن یوز کوې، دا 1 2 3 والا. ته وایې چې 1 2 3 خو د پلورل لپاره دی، او د پلورل لپاره دی، خو په عام رولز کې کله چې ته یو غلطي ایکسپټ کوې، معافي غواړې د چا نه، ځان د یو خبرې ذموار ګڼې، نو بیا به هم دغه 1 2 3 والا پیټرن یوز کوې. ګوره ان اپالوجیټک سینس 1 2 3 سنګولر پرسن پروناؤنس چې کوم سنګولر هم دي، خو غلطي ایکسپټ کوي یا مطلب معافي غواړي، ځان د یو خبرې ذموار ګڼي، نو بیا به دا پیټرن یوز کوي. لکه څنګه I and you are responsible for the loss. Loss mean نقصان شوی، کمپنی خراب شوی، کور کې څه نقصان شوی دی، نو ښه خبردار چې ګلټ لومبې ته ګلټ خپل ځان په خپل ذموار وګڼي. داسې یو اصول هم دي چې لکه مطلب د بل ته قصوروار د ویلو نه مخکې دوه ملګري دي او یو نقصان وشو، نو پکار سړی هر سړی وي یاره د غلطي به زما یار، خپل غلطي لومبې اکسپټ کا، غلطیان نه مه یریږئ، غلطي ایکسپټ کوئ. په خبره پوهېږئ تا چې غلطي ایکسپټ کړې د هغې اصلاح کېدی شي، خو که ته غلطي ستا یو تی په بل باندې ورواړې نو د انسان اصلاح بیا چېرته هم نه کېږي. په خبره پوهېږئ؟ نو کلاس ګوري I and you are responsible for the loss. یاره زه او ته چې کوم دی د لاس مونږ ریسپانسبل یو. نو نیکسټ ټایم چې کله بیا داسې دوباره تاسو د هغې کمپنسیشن کوئ، هغه نقصان فل آوټ کوئ، نو تاسو به ته به د هغه نه سوا کوشش کوئ، هغه به هغه کېدای شي نقصان د هغې او ته هغه په دویم نمبر واچوي چې یاره لومبۍ غلطي زما ده بیا راپسې ستا ده، نو هغه ته پته ولګي چې یاره ګوره زما دا ملګري څومره ګریټ دی، غلطي زما ده، زه په دویم نمبر واچولم او لومبۍ غلطي. بعضې وخت کې مونږ یو کس سره ډېر کلوز شو، هغه زمونږ نه خفه شي، مونږ ورته یار غلطي ستا نه ده، غلطي زما ده، چې زه ته ډېر کلوز شوی یم. نو هغه وایي چې او که نه یار ګوره غلطي ظلم پې ما وکړو، غلطي دې خپله ایکسپټ کوي. نو چې کله ته دا خبره وکړې نو هغه یو به بیا ستا نه سوا کوشش کوي چې هغه نقصان پوره کړي. نو کلاس دا یو بعضې ګرامر هم څیز دی، خو مینر هم څه څیز دی، اخلاقیات هم څه څیز دی، ایټیکیټس. I and you are responsible for the loss. یا کلاس موږ وایو چې you and he spoiled the party. You زما سره سیکنډ پرسن پروناؤن دی، هی زما سره تھرډ پرسن پروناؤن دی. نو دا که 1 2 دا که په هغه صورت کې وی نو دا به داسې نه راتلی، هغه به داسې چې کلاس اګوره you and he spoiled the party. هغه کلاس ګوره you سیکنډ پرسن پروناؤن او he تھرډ پرسن پروناؤن. دلته کې به کلاس همدغه طریقې سره به دلته هم راتلی، په 2 3 1 کې به داسې نه راتلی، په 2 3 1 کې به بیا د دې په اینډ کې بیا 1 پرسن بل راتلی. هغه خو دلته کې موږ دا رولز اپلای کړه کوم چې سمپل اپولوجیټک سینس دی چې you and he spoiled the party. تا او هغه چې کوم دی موږ لکه کس یاره تا او هغه چې کوم دی غونډه پارټي ته به برباد کړه. یا کلاس موږ وایو یو میټینګ دی، یو خبره ده او موږ په هغې کې چې کوم دی نو بس هغه موږ ټول ډسټروی کو، روین مه کړو، خراب مه کړو، ډسټروی مه کړو. موږ وایو چې I لومبۍ ځان، you ته او هغې ډسټرویډ هر میټینګ، د هغې غونډ میټینګ چا خراب کو؟ ما خراب کو، تا خراب کو، هغې خراب کو. I you and she. نو کلاس دلته کې دا غلطي ایکسپټ کول دي، ځکه موږ 1 2 3 پیټرن یوز کو اگر چې ټول سنګولر دي. کلاس امید لرم نن کلاس کې به تاسو د پروناؤن د رولز په حوالې سره موږ څه نه رولز نور هم ډسکس کړو، ګورو چې نور څومره رولز دي، هغې باندې به ویډیوز جوړو. رولز نه به تنګېږئ نه، رولز به فالو کوئ، رولز به زده کوئ. الله به ستاسو په ګرامر کې او په رایډینګ کې لږ نکار راځي. موږ دعاګانو کې خپل یاد ساتئ. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.